بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو سلامونه نیکې هیلې. موږ تاسې د فرمولې د سیریز په ټریننګ کې نن ایوریج فرمول ته راورسېدلو. په ایوریج سیریز کې به موږ تاسې ایوریج فرمول پیژنو، بیا به د خیره سره ایوریج A، بیا به ایوریج F او همدارنګه ایوریج Fs باندې به هم خبرې کوو. لومړی راځئ د ایوریج وپیژنو چې ایوریج څه ته ویل کیږي. ګوره په پښتو کې موږ او تاسې ایوریج ته څه وایو؟ اوسط ورته وایو. اوسط موږ او تاسې ورته په پښتو ژبه کې وایو. کله چې موږ او تاسې یو څو عدد راکړل شي، مثلا 4 5 6 دا درې عددونه موږ ته راکړل شوي دي او موږ ته ویل شوي دي د دې درې عددونو ایوریج تاسو پیدا کړئ، یعنی اوسط یې پیدا کړئ. موږ دا درې عددونه جمع کوو، بیا بیرته د همدغه عددونو په شمار باندې تقسیموو. ګوره موږ به دا عددونه جمع کوو 4 5 او 6. کله چې دا اټو سم موږ ووهو دا جمع شول که نه 15. بیرته دا باید موږ تقسیم کوو په 1 2 3. زموږ درې عدده دي که نه 4 5 او 6. نو موږ چې کله 15 تقسیم کوو په ولیکم مساوي 15 تقسیم په 3 باندې انټر کوو. د دې نه څو جوړ شو؟ 15. نو زموږ د دغه درې عددونو ایوریج څو شو؟ 15 شو. همدې ډول که موږ ته زیات عددونه راکړل شوي وي، لکه دلته تاسو وګورئ ما یوه ډیټا جوړه کړې ده. زه په هره ویډیو کې ځکه هڅه کوم چې ډیټا جوړه کړم تر څو موږ او تاسې ریل حقیقتا وګورو چې دغه ریل لایف کې یا په ژوند کې موږ او تاسې دې څخه څنګه ګټه اخلو. دلته وګورئ میاشتې دي، عددونه دي 1 2 3 4 5 6 و میاشت دي جنوري فبروري مارچ اپریل می جون جولای. دا موږ سره کسان دي: احمد، حامد، ولید او علي. احمد موبایل خرڅوي، حامد کمپیوټر خرڅوي، ولید سکرین خرڅوي او علي څه خرڅوي؟ پرنټر خرڅوي. دا د جنوري په میاشت کې احمد 12 کمپیوټره خرڅ کړي، حامد 11 او ولید 14 او علي څو خرڅ کړي دي؟ 4. اوس دلته یو منظمه خبره دا ده چې دې کسانو خو د کمپیوټرونه خرڅ کړي دي یا مختلف نور الکترونیکي څیزونه یې خرڅ کړي دي. جنوري میاشت کې، بیا همداسې فبروري میاشت کې، بیا عین د جولای پورې. که موږ تاسو ته یو څوک ووایي چې مکمل څومره پروډکټ خرڅ شوي، دلته وګورئ پروډکټ سیلز، څومره پروډکټس خرڅ شوي دي یا څومره پروډکټس موږ خرڅ کړي دي. دې دپاره موږ تاسې سم فرمول څخه ګټه اخلو. دغه څومره پروډکټ چې خرڅ شوي دا خو تعداد دی، دا موږ تاسې څنګه کوو؟ قوس به بند کوو، انټر. مکمل 1450 پروډکټ په 2 میاشتو کې زموږ سلمانانو خرڅ کړي دي. 1450 پروډکټس. کله چې 1450 پروډکټس خرڅ شوي دي، اوس د دې موږ ایوریج راباسو. ځکه ملګرو زموږ ستاسو ایوریج ولې ضروري ده؟ ایوریج په دې خاطر ضروري ده چې موږ دغه 1450 پروډکټس چې خرڅ شوي دي دا بیرته موږ تاسې راواخلو او په دې مکمل دغه څومره ورځې چې دي د هره ورځ باندې خرڅ شوي. مثلا په جنوري کې احمد دومره موبایل دومره، د دې ایوریج موږ راباسو، اوسط موږ تاسې راباسو. نو څه لیکو؟ مساوي ایوریج او بیا د دې عددونو دا ټول به راواخلئ او قوس به بند کړئ، انټر. موږ تاسو ته ایوریج راووته 48.15. یعنی دا زموږ د دغه سیلز یا زموږ د دې خرڅلاو ایوریج دی. که چیرې موږ تاسې دا دقیق ډول باندې معلومو، لکه مخکې چې ما تاسو ته مثال درکړه، د هغې مثال په شکل باندې معلومو، نو څنګه کوو؟ موږ تاسې دغه ټول عدد که عددونه که موږ وشمارو، تاسو وګورئ که زه د عددونه وشمارم کاونټ، دلته وګورم چې دا څو عدده دي ټول، د همدې په تعداد باندې به بیرته موږ خپله مجموعه تقسیموو سم که چې موږ تاسې پیدا کړه. دا ټول عددونه چې ما را پیدا کړه دا 28 عدده دي. نو موږ به دغه عدد راواخلو، په 28 به تقسیم کړو، مساوي 1450 تقسیم په 28 انټر. تاسو وګورئ 48.15 د دې سره راووته ایوریج راووته. نو ګورئ ایوریج اصل کې زما دلته مطلب دا دی چې موږ تاسې د ایوریج په اصلي معنا باندې پوه شو چې ایوریج اصل کې څه ته ویل کیږي. دلته زه مثلا تاسو ته یو څو نومونه لیکم. احمد دی، احمد مونږ سره یو کس دی، احمد دی، نیم دی، نیم احمد،
کلاس احمد په څوم کلاس کې دی؟ لسم کلاس کې دی. او فزیکس کې څو نمرې وړي دي؟ بایو کې څو نمرې وړي دي؟